دې لړ کې د پښتو ژبې نامتو او پیژندل شوی شاعر ګران خور ریمه ریمه پښتونجار ته بل لړ کوم چې راشي او خپل شعر نظم سره کې ریمه پښتونجار یو غزل دی. ستړی اسویلی یم د سلګو سره ګډېږم، ښځه یم مور یم اندېښنو سره ګډېږم. رمز کې د خلقت مې د ایمان نښې نغښتې دي، خاوره خو څه نه یم چې ایرو سره ګډېږم. رنګ یم د سندرې د غزل خوږ ترنم یمه، ستا د دیوان شعر یم ستا ټپو سره ګډېږم. پټایم سپرغو کې د سکرو د درد تڼاکه یم، لار کې د تقدیر سرو لمبو سره ګډېږم. پایله یم د اوښکو ورکو لارو کې روانه یم، پایله یم د اوښکو ورکو لارو کې روانه یم. کړم یا بدرګه د ژوند شیبو سره ګډېږم. زه یوه تیګه یمه مننه ګلابه تا چې ماته سره ګلاب لیږلی دي نن. زه یې ډالۍ په څیر په سر سترګو منمه ګله، دغه ډالۍ دې زه په مینه ښکلومه ګله. خو ته دا ومانه چې ما دا اوس دغه احساس روک دی چې زه ښځه یمه. زه یو نازک او ګلالۍ موجود یم، زه هغه مور یم چې مې شتون چا ته اړینه ګڼم، د چا پت چا ته عزت ښکارېدم. زه دا سپېڅلی نوم د ښځې په ځان نه اخلمه، ما ځان ته بل نوم دی خوښ کړی چې پر ما اصل دی. زما د نوي نوم د کاڼي نوم دی. زه یوه تیګه یم پرته د ژوند سپیرو دښته کې، په سر مې بلی دي د لمر هغه سوزانه شغلې چې مې له تا وسره لمبه لمبی چې له تا وسره لمبه لمبی یم. تکه یې نه منې نو یو ځل باران شه، زما د شتون په سرو لمبو باندې راووریږه. زما یقین دی د هستۍ شتون به دې هېر شي درنه، چې ته زما د شتون لمبې احساس کړې. تو خدا وازمایا، یو ځل وازمایا، زه یوه تیګه یم.